بسم الله الرحمن الرحیم نن با په انزرشن سلیکشن او ډیلیشن باندې درې وړ کارو که سهم اغه مخې کړه او د انزرشن پورتبل برانسن سره کارو په فرست اوف ال زما کنټرول ان کوما نیو پردا ختمه ادم کنټرول ان کنټرول اس کوما کنټرول اس تر اعظم سی ته زما سی کې زین ته زما تا سویم پی استعمالی بی ویم تزیه ایشت ڈاکس تزما زیم تزما زیم که ایشت ڈاکس تزما ایشت ڈاکس که زی یو پولدر آخلما دی پولدر تنو مرکوما پراجیک مثال پراجیک وان نمی ورک صحیح ده کنا په دې پروجیکټ 1 کې دنه د سپنو ماخنه می دیتا دته هم هم ډاٹ پی ایچ پی نوم ورکا صحیح شو دنه ورکا و سر راځم ایچ ټی ایم ایل کوډینګ سر زر اخله ما یو فارم جوړم کنه ټایټل هم ورکا دا فارم کدا فارم پر خړو زر به تم تیر سم صحیح ده یو ایچ 1 ته اخله ما انزرت student here دغه واسطه نو ولڅه فارم ته ضرورت لرو فارم کې دنه یو لیبل ته ضرورت نشته کوه خو اخلو یو بل لیبل نه اخلو لیبل واسطه لیبل کې دنه انپوټ ټایپ ټیکست او نیم نوم بده کې کومه او پلیس هولډر انټر یور نیم دمه وایسته او لیبل بس ور کما نیم صحیح ده کار دا کاپی پیسټ کوم بی آر او بی آر کاپی پیسټ نه وکړم صحیح یو سوله نه وبو دا نیم ده داسه شه ده اف نیم ده دا اف نیم ده دا اف سو صحیح ده کنه او دې ته بل بس شی واخله ما کانټیکټ واخله ما صحیح ده کنه کانټیکټ نمبر کانټیکټ سره فون نمبر او دې ته کان ټیک می دې ته مارک دم کانټیکټ ما کانټیکټ واسه بل بس واخله ما ان ای سی واخله ان ای سی من پټ ټایپ هم دا ټیک سره ان آی سی صحیح ده کنه یس ها کنټرول اس کوما نیم ځای نه سم څه شي نو نه سم خو دا داون نه نه سي دا نیم ګډې مهم ده ځکه چې موږ ډیټا دې نیم پاسته به وکړو کنټرول اس کوما پروګرامینګ نیم ده کوم ځای کاری کاری کې دا نیم آی نیم مو پی ایچ پی کډې کچر ته آی ډی ضروري دا آی ډی به په جاوا سکرپټ کې کلمه غواړم اوس لوکل هاست دې پروجیکټ نوم څه شي وو پروجیکٹ 1 پروجیکٹ 1 کې د نن څه په نامه هوم هوم ډاٹ پی ایچ پی دا زموږ یو هغه څه په ما خو ډیزاین خو نه دا بیا موږ خپل جوړو بیا ډیزاین یو سنټر ته ورا ورا بیا موږ چې کار په بوسټر کې کار اخلو بیا موږ ډیزاین جوړو کنټرول ایکس ټول پام ونیو کنه کنټرول وی کنټرول اس صحیح ده کنه ها دا خور نه لګا دا ټاپ کې ولا کنټرول ایکس کنټرول وی کنټرول اس صحیح ده کنټرول اس دا صحیح ده کنه بل بٹن هم ضروری ده کنه بٹن کوم غو نه ستنه اصلي شی انپوټ ټایپ چیشه سبمیتا دا پرنای کار دا سبمیتا نیم با هم فرکما سبمیتا ویلو چه برا شو سی داول سبمیت هیڈر دا نا او ان دیتا با انزرپ نو بار کام صحیح دکا صحیح کنٹرول ایسا سو شایو سو لوکل
local host project as a project one say me kala ko sai da ha sai da kan inza te ka in ic wale da sigad wala ga da in ic da sigad wala ga da label ke label chata pancha sai da na sai da ka da sai da bal yo database pam jodavo sai da kana لوکل ها ساخت ټول ما ډیر سوی د نن بل سره کار وکړه زه در به دې نه تیریږم صحیح ده انزرشن هم په نوم کړی ډیټا بیس ته نوم ورکوم څه نوم ورکوم پراجیکټ ون نوم ورکوم صحیح ده پراجیکټ ون نوم ورکوم ټیبل نوم څه ورته اخلم سټوډنټ ورته صحیح ده ورستا مرکاسی اور چوئس ہو آئی ڈی ورک ما نیم بید اولاری ایک نیم بید اولاری کانٹیک بید اولاری بل شای مو بر کری این آئی سی صحیح دکانا نوخص ضرورت نستا خواه ورچار دام ورچار کانٹیک بام ورچار کزا کب کانٹیک بام کم پنکشن سر تا نرسو این ای سی بام ورچار کزا کب دیم کم پنک کم مای چه پنکشن سر تا رسی انتیجر بیا باقا آخر دیورتا دا با شل سایی دا کریکٹر دیم شل سایی دا کانٹیک هم شل زیاد نرازی این ای سی نمبر هم شل سایی دا شل نبا دیر نگی شل او دا با اتو انکریمنٹ کو پرائماری کیو پی دیو لگو او دا وسان کو سیو کو رزمون ڈیٹا بیسو صحیح دکان اوس ز بلا خلاما ز غوارم کنا چه کنیکشن بیل پیج کے وخلم اومن دا سی کار صحیح دی سی هر سو زان زان تا وخل کنٹرول این کنٹرول ایس دیتا سو ایما کنیکشن کنیکشن ڈاٹ پی ایچ پی دی کہ زمون دی کنیکشن کارے صحیح دکان کنیکشن چ کلا خل مون گدی پی ایچ پی ایچ پی ٹھیک اخلا پی ایچ پی ماستر دل تا ورتا سو ایما یو ورته وایم یو وریبل ته ورسین کوم چې اوس ورته اخلم کنیکشن صحیح ده کنه کنیکشن ایکول ټو مای اس کیو لای کنیکټ ما څه شی لوکل هاسټ په لوکل هاسټ ما موږ دا ساغه چلو کنه لوکل هاسټ نیم بس شی بای ډیفال روټ روټ څو پاسورډ په لحاظ پاسورډ نو ورکوم دا صحیح ده کنه اس ڈیٹا بیس سر کنے دیت سر کھان اور کم کنیکشن ہو کے کل تو مائی سکیول آئی سیلیکٹ بیا سے شای ڈی بی ڈیٹا بیس دیت سر ڈالر کنیکشن صحیح ہے کندہ اگر لوکل حال پر جائے ڈیٹا بیس نم سو شای اوزامنگ سرا پراجیکٹ وان پراجیکٹ وان نوار کو صحیح ہے کنا اوس کنیکشن ګور ما کنډیشن لګوم کچیر ته کنیکشن صحیح یم سرا ډالر کان نو سو کا ایکو کې یو میسج مون ته پرینټ کچې نو ورته پسې اورا صحیح ده نو مون ته سیمپل ایکو کا سکسس بولی دا بیا وروسته ورانو دا بیا مون ته ډیسټرب جوړې ایلس دین علاوہ کو کنا ایکو کا فیلڈ سو صحیح ده کنا کنٹرول اس کو مز گورم چ کنیکشن ستاو کنا شتا صحیح رازم لو رن کوم لوکل ہاسٹ سو شے کنیکشن پروجیکٹ 1 کے پروت دن اس پہ نام دا کنیکشن ڈاٹ پی ایچ پی سکسسفلی کنیکشن زمونږ جوړ سو وسه و زم کار اسانه سو اوس کلک کنیکشن په ډیټا بیس سره جوړ سو ډیټا بیس سره زم کنیکشن صحیح ده اوس غواړم چې په دې پام کې کنیکشن راوړم کنه دومره هدي تک دې پام سره هم کنیکشن زو زه کنیکشن موږ ته جوړ کړي دې په تر ومګه دا پام تر ومګه ډیټا بیس سره کنیکټ کړم پی ایچ پی ټیک به والیا پی ایچ پی نو کله چې کنیکشن ته دې کې کنه سو کوم هغه په واسه ان کلاود ان کلاود کا سو شای کنیکشن ان کلاود کا نو سو شای کنیکشن ڈاٹ پی ایچ پی
произведи он нум бар. О, ус контрол ес кума горха. Че нум галат не вием бяса я. Султа халам дай суп да пизде хум. Да, ты пизде. Угоре, коннекшн замунга джурата. Ус е симпл дата рахистал де. Эйп качир из сета. Качир та сирсу суп наму мунг памке яу карна да кача мунг метр на дахстай. Нысыша экшена Экшен мы пилхал на пиплейко, а у метр сушеда? Ха, эксепта. Экшен метр сушеда хвалу посту. Посту вода хвалу секьюрити дупара. Чизамун гава секьюрити. Но доллар андерскор посту. Мунга бутон сунумда, бутон арсалта варкой, сабмит панаму. Качир да сабмит бутон рага лалата. Но бя пуша шутфул фам рагай кана. The dollar name equal to dollar underscore post our social barakhle name mera wasta dom dollar ekne da kana equal to dollar underscore post no post ra khida social da ekne da bal zamunga social dollar underscore can take that Contact equal to dollar underscore post. Which is the wrong thing? Yes. No. Contact. Spelling is wrong. No, some dialect is wrong. Dollar and NIC. NIC. Yes. Equal to dollar underscore post. Equal to such a NIC. NIC. No. Ah, and soon we should tap on the other one. Us simple mga sa shay ko connection sa mga database sa jorda. The simple data entry kawal diya. Sangga data mga database tawo diya. Nazo yawa variable akala ma isipan query pa namo yawa variable akala. Dito daga tool connection agad diya kami data. Nasa shay di kama chay na MySQL MySQL query. Query mo wili kala. Кюри ходи уди кана. Уз бас суша рахале ага коннекшн чи локал хас сара мун карда. Ну доллар суша его коннекшн. Уз дабл кутешн ке инзерта. Инзерта. Инто. Студент тебе кана. Студента. Су лега нем. Нем да замун сара. Эп нем да. Алта. Кум те. Дитабис ке кум ага чи замун. Каламе. Контакт да. NIC да. Сей да кара? Суша ба халама Виллиуса. А, халата. Дабе банко. Но суша Виллиуса. Сей да кара? Ха, да бандо ме дяхва сир траза. Сингл кутешн ке са халам доллар. Мунга дей варибл та. Мунга дей варибл та тек спил Виллиу мунга урисайна кара. Доллар нем. Суша доллар. Ит нем. Dollar can take but so shall the dollar a single quotation one of the dollar NIC say the kind of what I'm going to get say who's gorama if kachirta zamuka daga dollar query query say we can actually data database at Lillian namun to your message waraka muta che eko ka inserted data data zamung inser shayo da av kanna vi shayo namun to your message raka che else shayo ka eko ka eko ka sorry say da man Pelda. Say that insertion. Control S comma razam gora. Run comma. Connection jura. Your data number comma. If name or comma. Contact number or comma. NIC or comma. NIC die NIC so they cast. Insert. And depend wherever if name in online insert data. Data insert chola. Yes.
خو undefined variable if name کوم ځای کې لین 8 کې غلطي ده خو ډیټا ځانو ډیټا ولې غلا غلط غلط دلته غلطي کړې مونږ دلته if name نه داخسته دا ګوره وینې خو کنه دا نیم سو ډیټا ولې در شولا اج کوم کلمونه سی یوغه ته ولې غاسه کنټرول سی کنټرول وی اف نیم دا می اف نیم کو صحیح کنه دا اف نیم سو بیا کنټرول اس کوما رازمہ کنیکشن صحیح ده دامی ہو جائے گا دامی ہو جائے گا دے نیسی سوا دے دا شلو انزرٹ انزرٹ ڈیٹا ڈیٹا دا منگ سر انزرٹ شولا اس منگ سے شکو آزی ڈیٹا بیس کم کورو تا سو انزرٹ شلما دی کار پڑے ہو اختیار student razama da we data mung sara gare da a itne mung na work kare agam gad wad agare sei da kana da data da bade jan delete kam da data bada ka us se ka wo selection ka selection la para bada se ka ru kama ha selection kada se ka ru kada pade za ke da se agur tawal message sample message wa khlo center ke یو انکرٹیک والو چی منگ سرا ڈیٹا سیلیکشن تلات سی کنا انکرٹیک والو نو اے سوش اخلو اے چھرے پا سوش دیتا خلما دیتا خلما سیلیکٹ سیلیکشن نا دیتا خلما سوش ڈسپلی ڈسپلی ڈیٹا نا ڈسپلی ڈیٹا دلتا باغ سپیس نور کے data dot php دا غنوم بیا ورته په هغه کې اخر زګه په دین نوم سره ما واخذ دا نوم بیا ته الته ما اخر یا او بیا ان کټینګ ما باندې کو صحیح ده کنه کنټرول اس کوم ګور کوم دا څه شو اوس رانه غه کا رانه غه زګه چې دلته موږ هغه نه ور کړې دیس لے ڈیٹا کنٹرول اے سا زکان سر دا دے اگر ایک آب بٹا آگے پھر آجی ہے اس دے پام سا ڈاریک چدا پام مجھول کو ڈاریک با دے پام تا دے منتزی ہاں نزو کنٹرول نیو نو پیج آخر کنٹرول اس کو میں سوشے منگا خطے ہو ڈیس ڈسپلی انڈرسکور ڈیٹا کا نا ڈاٹ پی ایچ پی این دا نواخستا و د داری کو دی پام ته ځه زه یو HTML را اخلم سمپل ډیو ټیبل خو ضروری ده کنه ښه ډسپلی زه یو ټیبل اخلم جوړم ټیبل تا سو کوم ښه ټیبل ټیبل می ورک ټیبل کې د نن یو ټیبل شې دا ټیبل هډر دا ټی ایچ ټیبل هډر هیډر کې نو مر کوم سر کوم کوم په هغه دي کلمونه دي ټیری څه شه دا نیم دا آی ڈی نمبر هم ډسپلی کو ډسپلی کو آی ڈی نمبر یا آی ڈی د آی ڈی نمبر څه نه نور کومه تا وایم نور کړه کاغذ خپل اټو انکریمنٹ خپل آی او کس به یو آی ڈی نمبر لري ډوپلیکیټ هغه نه شاسته نه نو څه شه دې ته ورکوم دې ته وایم چې نیم دې ته وایم if name data swama data swama kan contact bal se shaya khama in i sim pati da action am pati che pade ma de control v control v data sa khama in i c aw de ta action khama baaz te mung delete operation ko de gal pa zara khama bal de na pas sa shaya khama table هډ باډي دا بیا شو صحیح ده کنه د دې کله زموږ ټول کار دلته نه دې ته څه شیا خلم موږ سر څو کلم لري 1 6 نه صحیح ده 1 2 3 4 5 5 اکشن نه کړو نه اکشن نه راوونه هغه خپل اکشن بم راولو ها اکشن صحیح ده کنه 6 نه دا چې کار کوم دا کاپی کوم کنټرول سی کاپی پیس نه بډیر کار اخلي ارزه کې دا یې خو کومه دامه خوا کومه دامه خوا کومه دامه خوا کومه
دام په دې دا ولې ما یې خو کړ ته په نقشم ځین کې جوړه ده ورې زدا کار کومه نقشه دا سي سدا زمونږ یو هډر ده بر هډر براسي دا غا باډي چې کومه دینه مونږ ډیټابیس د خپل خوخه ډیټا مونږ را لګو اوس پټر مر کومه خوش خوش په کانسی باندې خوش ها بس پټر او هډر یو معنا ده دا مې روانه کنټرول سی کافی مې کنه کنټرول دی به کنټرول اس کومه اس دې کې صحیح ده سپن نمبر کوم هغه سپن نمبر خسته یو ډیسپلی دیس پلی انډرسکور ډیټا ډاٹ پی ایچ پی وره خدا وره دا سراغه پیګ دا وره دا سراغه ډیټا د زکه دا سراغه چیلته موږ بارډر نه دا ور کړای بارډر 1 کنټرول اس اوس ګورا دا کدی ځکه نه چې تلته مونږ ډیټا نه دراخه چې و ډیټا بر اخلو ډیټا بیس نه نو پاس ټو پاس چې مونږ کله ډیټا اخلو اول څه ضروری ده اول کنکشن اول کنکشن ضروری ده کنکشن چې زمونږ نه یې مونږه مخته نه شته نو څه شي کومه ان کلاود ان کلاود څه شي کنکشن ډاٹ پی ایچ پی دا کنکشن ما وکړه دا مونږ کار نور آسان ده څه شی به نور کوم نور به ډیټا سلیکشن سمپل کیوري به چلو کنه ډالر څه شی سلیکټ بس ډالر سلیکټ وایم زه مایس کیو دغه امیش لپاره میننګ په نوم یې استعمالوي کنه خو زه ډایرک کار کوم په دې خاطر کیوري نو څه شی په ډالر کنیکشن هغه ورکه ما سمپل نو زمونږ سلیکټ سټریک from student مونږ ټول ډیټا راخلو مونږ ویئر کنډیشن نه لګو چې پلانکای یا پلانکی کاس ډیټا راخلې پلانکی مونږ سیمپل ټول ډیټا راخلو نو کله چې دا ډیټا درا واسه صحیح ده کا او کوبل کارو کو دې سارا کنیکشن بدل ته پیدا ما یو مینه صحیح کار ورته کا دا ما کنټرول اوهو کنټرول سی کنټرول ایکس میکا صحیح ده کنه دا کنکشن موږ بارا جوړ کړ زه راځم کار چیرته کوو موږ کار په کوم ځای کې ده باډي کې ده باډي کې ده کوم ځای کار نو چې کله زمون کار او یو بل کار غلط کړی چې دا موږ په چیش کې نه اخیسته ټی آر رو کې دا کار نه دا کړی کنه کنټرول ایکس دې ته ډیر خیال کنټرول وی صحیح ده کنه دا کنه موږ نه او د بیا بیا څه شي دا ټي ار ټیګه خو په ځواب وره ها دا بیا څنګه کوم کنټرول ایکس نه صحیح دا صحیح دا باندې شي دا څنګه کوم کنټرول وی بیا څه کوم دلته مې ټي ار اخیسته کنه خدا خو واشته اوس راځم باډي کې دننه پی ایچ پی کوم ځای کې چې تاسو کله پی ایچ پی یا اپشن کار کوئ نو تاسو بدل کې پی ایچ پی او کنکلوز ټیکس خامخا ضرور اخلئ دا ما واخسته صحیح وایم اخسته کنه اوس بس و داسې کار کوم خام اما غا کوډینګ دلته کنټرول وی کوم نو یا ایکس خا بیا څه شی ما سو سویلې ها ډالر سلیکټ سلیکټ ایکول ټو مای سکیولای کیوری connection select static from student صحیح ده کنه خیلی خوبه صحیح ده yes دا کار خوصه او اس شای خلا مو کل چه منگا دیتا منگا طول را واخستلا دیتا منگا طول را دا اوس را واخستلا اوس اغه ډیټا بیس نه موږ چې کار پیچ کوو به ډیټا یو ډیټا به څنګه پیچ کوو معنا دا سي رائټ کوو دی په ټیبل کې نه زه سا خلم وایلا ما چې تاسو ته چې وایل دلته کاریږي بیا وایل مې واخسته اوس بس کومه اوس دلته سمپل یو نمبر کومه یو دا وایل کې یو کنډیشن صرف یو نوم ته لګم چې دیتا خلما یو نمبر ته وایم میننگ فولی ڈسپلے نمبر ورکا ڈسپلے میں ورکا
equal to MySQLi څه شي فیچر فیچ که څه شي اری دا به د اری په پام کې راخلي ټول ډیټا ګور د اری په غو یو انډیکس نه خو ټول ډیټا راخلي کنه نو څه شي ولته ورکوم ډالر سلیکټ دا کیوري بدلته کې ورکما سلیکټ مې ورکا او دا کاوس موږ نه دبن کړه اوس راځم زمون کار صحیح ده ها دا کاوس دا ماده زنه ختم کړتا مخه په ټی آر کار کو کنه دا به دغه زنه ټی آر نلتا ټول دلته بند دلته به کله پی ایچ پی کوډ کې نه پی ایچ پی دا بند بکی په ټول هغه کې دا بند کا او دا سی صرف کار خو ان شاء الله صحیح روانه و چې کله زه یو ډیټا را خلما د سپتر با دا ډیسپلی پیچ کول ډیټا را خستل ډیټا بس نو پیچ کړي نو دلته ورته ما پی ایچ پی دا مو واخست صحیح ده کنه ایکو کا نه ایکو کا ډالر ډیسپلی د دغه پیسې خو موږ یو دراوست ایسه پیسې څه شرا خلم لمړی آی ډی پر واخلو دا به کنټرول سی کما کاپی پیسټ نه بدلتم کارول کنټرول سی آر یو بخپل لا ورکه په دې په دې هغه کې دارا سی په دې کې دارا سی کنه آر یو کې خپل خوخه غراول کنه کنټرول وی دا بل ته یو سیمپل اکشن ورکما اکشن دې کوم صحیح ده تا خو مغه نه دلته څه شه ده نه با هغه نمونه ورکوي چې په ډیټابیس کې موږ ورکړی دي اپ نیم بیا څه شه ده کنټاکا بیا څه شه ده ان آی سی کنټرول اس کوم راځم ګورم ډیټا څنګه ټول رااله تکراری والے مراولو یا ولا راځي کومه چې کا دا قسم نیم په بهر دا خو زمونږ هډر دا پټړ دا خو دا د ما ځکه ورک دا اکثر نن سوال سایټونه کې اختیار د پیښ تک وري خوکم دا مونږ ځکه ورکو کنه دا پټړ دا اوس بل ډیټا زید داخله مخه کنټرول اس مې کړه زرا زم هم تر زم غلا اوس لږ ډیټا داخله مې سیدا ګوره دا خو پټړ دا پټړ یو څه خبره نسخه کوم هوبا اپشنل نسخه کوم دیتا پر یو نن به زذر به داخل کم جان سو دا انټریم سخت را وسه دیتا خان پلان دا د کانټیکټ نمبر دا د ان ای سی دا انزرټ میکا بل سټوډنټ راغی تکرارم داخله بل اسخه او سسه شه مزو اس مسل ډیټا تاسو ته کوم کانسټنټ خو یو کار دا ګوره آی ڈی په آی ڈی اوس هغه ده آی ڈی خپل ان که اوس راځم نسه شو شو کنټرول اوس ګوره ډیسپلی ډیټا کنه نو ګوره هغه ون امنګ وران کړی په خیال دې کړو نو 2 3 4 پیدا وټو نمونه موږ سره راغلل سبا په چې کار کوو بس اوس ډیټا ډیټا بیس تلاره خپل په سیو کېږم کوم ځکه فرض نن موږ سیو بټن اخلو کنو کې او ډیټا خپل تاسو کی کندا وګوره دا ډیټا سیو ده موږ سره دا وګوره دا تبرا سټراکچر ته واپس به براوز کې دا وګوره ټول ډیټا موږ سره غل ده دا ټول ډیټا موږ سره ده صحیح ده کنه ډیلیشن باندې کار کو بس وې خدای سبب ډیلیشن او ډیشن باندې کو سلیکشن نه پوسو یا دې باندې کار کوي تاسو